دې جدا کړم کافرې داسې کار په ژوند څوک نه کوي نه زړه چې یو وارې له چا مات سي که د زړه غوښې ورکوې خفه به وي نه اوښکې تر نیمه شپه بهیږي یار مې په خوب کې ولیدی ژړا راځي نه ګریوان دې هر میل مې څیري ځکه کچکول د ملنګۍ په غاړه وینا مکتب ته لنګه بنګه ولاړه نخرې کوي مخ په کتاب را پټوي نن خو مې ډېر یادېږي یاره دا ستا کوڅې لره درځم دیدې کومه څنګه زندگی وي زه مسافر په بل وطن کې ستړی زړه که مې دا وارې را جوړ سو بیا به په ژوند د ښکلو مینه نه کومه د زړه په درد مې څوک پوهیږي هر چاته خاندم خو په زړه لرم غمونه چې غږ مې واورېدا کافره وایي شاعر ساحل جانان دې څه کومه الله دې زموږ شیندان را جوړ کړي چې ښایسته ګلان پکښې وي خوند کوي نه کلي ته نورانه سي یاره زما اوس ستا مینه رسوا سوه مړه به سونه ظالم لاسونه مات کړه څنګه دې زما پر لیلا ډېر وکړو ظلمونه ډاکټره حال مې راته وایه زه خو هغې نجلۍ په زړه چې هغه تیر وخت مې ارمان دی څنګه بېغمه او حرام مې کړل خوبونه زما حجب ګلاچک زیار دی زوال کلان کلی شیندان کې ژوند کوي زه خو مین پر داسې چایم نه مې وصال کوي او نه څنګ له راځي نه پر کوڅه بیا دې را روان سو رقیبان نسته نن به وکړو دیدنونه
زنځاول د سیمې حکمت الله شیر زی خیرمان کلی کې وینا څنګه بې درده رانه ورکه د خوږ زړګي مې آهر نه کړې تپوسونه رحمان عثماني د شینډان دی دا د زاول چشمې په کلي ژوند کوینا د لیلا دغه دا جارسم یو ورخه پسې بیا مسکی سی وخاندینا شاعري ښکلې د زړګایا شاعر ساحل جانان انداز دی خوند کوینا څنګه برباد سوم جانان وز د یتیم په شان غمجان ګرځم